ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزیزان تیرا جمعہ باندھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غار ثور بیان غار ثور بعض اجیان و صاحبانو لیدلی دی زه به څه تاسو ته ووایم چې د دې الله د راضي کولو دپاره دو صحاباو یو لک سلیل زره پیغمبرانو او په آخر کې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کوم تکلیف او کوم مشقت دی چې هغه دې خلکو نه دی برداشت کړی یو د کار نقطه په دې مقام کې واورئ یو سړي بله ورځ ما نه تپوس وکړو چې دا د خدای مقبول بندگان چې دي د دوی نه زیات الله ته څوک خوښ نه اوس د آدم علیه السلام لاش الله پاک په خپل قدرت کامله جوړ کړی که نه دی مور نو پلار نو څلور قسمه سیزونه یې راغونډ کړه خاورې او هوا اور د هغې نه یې د لاش جوړ بیا د خپلې خدایي ټولو ملایکو ته حکم وکړو چې ده ته سجده وکړي حالانکه که چا دا وویلي چې زه دا سجده د کعبې ته کوم نو پاټه کې به کافر شي تاسو سجده چا ته کوئ او که دا مویلي چې زه د کعبې ته کوم نو کعبه خو چې ده د کاڼو جوړه کوټه ده او کاڼي ته سجده کوئ چې دي دا کفر دی ځکه چې دا خو د کافرانو عادت کعبه صرف
الله ته د سجدي یو جهت دی. سجده کعبې ته نه ده، دا یو طرف مقرر شوی دی چې د مسلمانانو کې انتشار نه وي او یو طرف ته سجده کوي. نو په خپلې خدایي کې که صحیح دا وویلي چې زه دا سجده د رسول الله د قبر ته کوم، نو پټکي به کافر شي، سره د دې چې د رسول الله نه زیات مقبول الله ته بل څوک نه. واحد شی سجده ده تندې لګول چې الله د ځان نه سوا بل چاته نه برداشت کوي، تندې به بل چاته نه لګې، جھکیاوی کے بدل چاہتا نا. لیکن آدم لا اللہ دمر رتبہ ور کڑے ہوا چھ پخپل لاش جوڑ کو اور بیا دخپل خوئی پول ملائکو تاوی وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اس جدو لی آدم بیا آدم تسجدہ ہو فسجدوا، نو تمام ملائکو ورته سجدہ وکړه. دومره لوی مقام الله پاک آدم علیہ السلام ته ورکړی. الا ابلیس یو شیطان چې هغه انکار وکړ. تپوس ته وشو چې قال ما منعک الا تسجد اذ امرتک، ما چې تا ته حکم وکړ چې آدم ته سجده وکړه ولې دې ونه کړه؟ نو هغه یو ټکی وکړو چې قال انا زه او ده ته سجده زه د ده نه ښه یم. دا زه ټکی خدای ته خوښ نه شو چې ته زما په مخ کې زه ولې وې، زه خو زه یم، زما په مخ کې ته وایي چې زه. نو فخرج منها فإنك رجيم إن عليك لعنتي إلى يوم الدين، لا زما د رحمتونو نه وځه او تر قیامته مې لعنتي او تباه او برباد کړه په دې یو زه ټکي باندې. نو عزیزانو بیا هغه آدم دی جنت ته ولېږلو، په جنت کې والا جوړه بی بی هوا پیدا کړه او بی بی هوا له بیا دومره لوی حسن ورکو چې سل درجې حسن تېرې دنیا ته راغلی دی، 90 درجې څلور نیم شل درجې یوازې د بی بی هوا و. پاتې شو لس، لسو کے نوح درجی دے یوسف علیہ السلام. اور یو درجی دے دے پوری دنیا تے تقسیم شوید. ندس خزے والا بیا پہ جنت کی پیدا کر اوغا آدمی بیا دا غنم دا دانے پہ بانا باندے دے جنت نہ روی اس کو بی بی هوا یې په یو دنیا وغورځوله او دی په بله دنیا وغورځولو او درې سوه کاله جدا و. درې سوه کاله یا الله کیږي بس. کیږي به دا چې تاسو دواړه وایئ چې ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دا وظيفة وائل زب دربان رحمك دري سوا قال جداو أو دا وظيفة وائل دري سوا قال پس فمكما زمك دا رفات دا غنده لان دي یو دیوال تتاو دي. په دغه ځای کې
دې دوه ملاقات عرفات ته د عرفات میدان ذکر وی چې په دې میدان باندې د بی بی حوا او د آدم علیه السلام تعارف شوی په دې ځای د عرفات نوم دې لپاره ایښی سوال دلته دا دی چې دا دومره لوی عزت خدای او دومره لوی مقام خدای ورکړی بېره سزا ولې ورکړه دا ولې نو دا یو د بنیادي ټکی یاد لرئ په دې کې به غارې ثور هم راشي په دې کې به غارې حرا هم راشي په دې کې به د مکې تکلیفات هم راشي کنه جی یو امتحان دی او یو ابتلا ده په مقربینو باندې تکلیف راتلل چې دا به سزا نه وه دا به امتحان سزا به نه وه دا به امتحان تاسو خلکو دپاره به دا سبق تر قیامته پورې لکه ګوره لوی اختر را روان دی ته به اوس ګډورې حلالې یو ګډورې چې تعلیم پنځه سوه میله مزل ورپسې کوي کله علم ګوري او کله کمزې ګوري او کله کمزې ګوري او کله کمزې ګوري یو ګډوري اغسته اتیشې او الی چهلې اغسته اتیشې او الی د جګړې د روپو ګډوګوټې دام خدای ګوري تا بیان به مخې جمعې له شاید راشي چې د دې بنیاد څنګه ایښی شو ابراهیم علیه السلام د خپل زوی په مرۍ چاړه ایښی وه که نه وایي نو که ابراهیم علیه السلام د خپل زوی په مرۍ چاړه ږدي او سترګې تړلې دي او بسم الله الله اکبر پرې وایي نو ته به زما په نامه باندې یو ګډوری نه شي حلالولې نو داس مقربینو باندې دا قسمه تکلیفات چې دي هغه صرف دې دپاره دي چې آینده تر قیامته پورې دې قوم ته سبق وي چې د تکلیف په وخت کې د مصیبت په وخت کې هسې نه چې ما هېره نه کړي که زوی دې مړ شي د پیغمبرانو زامن مړ شوي دي که ښځه دې مړ شي د پیغمبرانو ښځې مړې شوي دي که لوږه درباندې راشي نو پیغمبرانو لوږې تېرې کړې په دې غارې ثور کې درې شپې او درې ورځې اوبه چېرته وې روټۍ چېرته وه ناشته چېرته وه دا غټ خلک چې دي که نه سهار دې لسو بجو ټایم کې څه شی چې خوري ناشته ورته تاسو د تبلیغیان هم ناشته ټکې کوئ خوراک ډېر کوئ ناشته ورته وایي یاره په ایمان درته وایي چې دا ناشته ټکې په ما دومره بد لګي که نه چې زما مخکې څوک وویل زما وس پرې رسېدې ده شونډې مې دې پرې کولې بعضې سړي ته څوک راشي نو غوړ غوندې وي هلکه چیر وړي نه جوس هم ډبله ناشته کړې ده ناشته هم کړې د تمام کائنات سردار
آزاد چې خدای آسمانونو ته غوښته ځان سره یې کېنولې آ په غار ثور کې ناست دی ناشته چېرته وه اوبه چېرته وې د څکلو خوراک چېرته وه زما عزیزانو یو ټکی ما تاسو ته مخکې کړی و جمعه باندې چې عاشق په دنیا د خدای کې بل هیڅ طرف ته تصور نه وي خیال یې نه وي فکر یې نه وي والله که نه خوراک ته فکر وي نه څکلو ته فکر وي نه جامو ته فکر وي نه د ملاستې خوشي ته فکر وي سوا د معشوق لکه یو عاشق وایي چې دن تو تیری ہی تصور میں گزر جاتی اور رات کے خواب میں بھی تو ہی نظر آتا ہے ورزم ستا په تصور کی تیرے شی اور دشپی ام تا پا خوب کرائی نو دشپی پا خوب کی محبوبی او د ورځې په تصور کې محبوب نو ذهن بسیط شی دی په یو وخت کې شل طرف ته نه متوجه د عاشق سړي توجه چې د معشوق حسن ته او جمال ته وي هلته نه د روټۍ فکر وي او نه د اوبو فکر وي او نه د ناشتې فکر وي او نه د جامو فکر وي نو عزیزانو په مقربینو باندې دا امتحانات چې وي دا دې دپاره نه وو چې دله سزا ورکوي خدای دې دپاره نه وو دا الله پاک تر قیامته مسلمانانو ته ښودلي دي چې زما مقربینو دومره لوی تکلیفات مرې برداشت کړي او بیا هم زما هم هېر کړی اسے نہ چھو پتا سو بین میں لکھ تکلیف رائشی و خدا در نہیں ہے نو اب خبر اپنی ہے پتا سو لکھ تکلیف رائشی و خدا در نہیں ہے نہیں ذکر چھے مقربین و پیس تکلیف کے اللہ نو ہر کرے اغیت پتا ہوا چھے ایو بات بزرگ ہوئی کہ سبب کوچے جانان گر ہمی گزری سبب کوچے جانان گر ہمی گزری اذا لقیت حبیبی فقل له خبری اے دے سحر بادا کہ زما دے یار پہ کو سبا دے تیرے دے اور زما یار دے اولی دے لکھ زما حال ورتا ہوا ہے دا مهرباني را سره د سهار بعد وکړه او بیا ورته یو سوال جواب وکړه چې ته راچې سود کې مرا د هجر مې سوزي ته راچې سود کې مرا د هجر مې سوزي ولو فرحت بهذا رضیت بزرعي ست لاس درځي چې ما په خپل هجران کې سوزي خو کته زما په سوځېدو خوشحالي په خدای قسم چې ستا د لاسه په دې سوځې زه خوشحالي ګوره او ما باندې چې چا سوال کړی و هغه ما ته ناست دی مخامخ قلقلا خان غوندې دی نمرود یو اور بل کړی اور او هغه اور یې څنګه بل کړی شپږ میاشتې یې لرګي راچلولي او شپږ میاشتې چې تیلیا ورته کړو نو شپږ میاشتو کې بیا انګار جوړ شوی
او ابراهيم عليه السلام ورته پټال باندې کینولو ورلړه کول دغه وخت کې جبرائيل عليه السلام ورته راغی ویل امداد درکما دې دومره لوی انګار ته دې غورځوي نمرود امداد درکم جبرائيل ورته وایي چې امداد راکړه ابراهيم عليه السلام ورته وایي چې نمرود څوک دی چې ما ته د شپږو میاشتو په جوړ شوي انګار کې واچوي د انګار تاچول زما د معشوقې خوښه ده نو بې خطر قوت پرا آتش نمرود مې عشق بې خطر وای قوت پرا آتش نمرود مې عشق عقلتي نحو تماشا الى بيبام ابي عقل سوچ کولو چی دیو تا توب کم کا توب نکم توب کم کا توب نکم کہنا جی نو عقل پو بام باندے ناس تو لادا سوچ کولو تماشا کولا او عشق سوک چی نا چی سوک میں آچی اغا پوگا او کاری پوگا ورکو پی دا شیر یاد کی تھی بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل تھی محو تماشا لبے بام ابھی عقل لا سوچ کو لو او عشق ور ٹوپ کو چھو ور ٹوپ کو دلی اور دے منز کے اوغر دے دو دل تب اگا دا ٹال پڑی چھو اگا نمرود پا تورا اوال او دا دا اور منز اوال چھو اوالو نو دا خو عشقو کرد فورا حکم شعور تا یا نارو وای یا نارو کونی بردا و سلاما یخ و سالم شا خبردار چه ابراهیم و نسوزه ادب شپگو میاشت جور شوه انگار چه ده پا ابراهیم علیه السلام گلزار جور شو عزیزانو دا مون تا سبق دا پارا اللہ پاک دا حرکات دے خپل مقربینو سره کړی دی چې زما د رضا دا پارا پور تا ٹوپ کولو چا صفہ ندا کری زما د رضا دا پارا پا زویا لالولو چا صرفہ ندا کری زما د رضا دا پارا پا جنت نبار و توبانی چا صرفہ ندا کری زما د رضا دا پارا پس تکلیف زما مقربین صرف نه دا کړی نو تاسو باندې چې زه امتحان راولم نو تاسو به نور خدای ته متوجه کیږي او نور به چې دی خدای ته نزدې کیږي زما عزیزانو عرض مې دا و چې غار ثور په غره کې یو سرنګ و او د پیغمبر درې ورځې پکې تیرول ما در تاوی چه ابو سنگ تیری شیوی اغای آغا وقت سرا ابو بکر پویده و رسول الله صلی اللہ علیہ السلام پویو او یا آغا وقت سرا خدای پی پوی نو ار تکلیف چه در باندی راشی ار تکلیف نو آیا چه الحمدللہ و شکر اللہ خدای داستا دا طرف دی دا مونگا چه نن دا اللہ پا عظیم قهر پا دے ملک کی گرفتاری ہو پا عظیم قهر نن یو عظیم قهر پا دے ملک نازل دے زکر جمون اللہ پریخ ہے دے او دارشی نسبت بندہ تک ہو کینی دغا خدا ہے چه دا در طول کائنات مالک دے پا خدای قسم پویگی بن ناو عرش بتا پسی منڈی ہوئی پویگی بن تاسو آوری دو از دیو رجو که دورو تکلیف تے پا دیو ملکی جسوک دلوگی مرشوی خدای مخوار نکا دلوگی سپین نمری
سپو بانیم خدای چوک مهربان کی ٹکڑا وروائے چھے سپی او خدای مہر کرے لے نو چرتے پا گنجان وارو لیے او چرتے پا کو دال سر وارو لیے خدای مہر کرے بندسی اتمع یسیر الاسد زبابا تم دسی شیدے چھے دزمرین ان مچ جھوڑ دی تا چھے دا بندن اتمع اکڑا دزمرین تانا بمچ جھوڑ اتمع یسیر الاسد زبابا تم دزمرین مچ جھوڑ بندن با تمع نکی ویو ذات باندھے تم شعیب نے ادہم دا نواب لباس بدل کا ینا دا نزان دا محمد دا چمن گل کا رستو کا کارونا دا دنیا عشق اول کرا کلپ عشق دیو کی عاشقان پزان لکونا پیو چی مین شی دنیا وہ پتا مین شی پیو چی مین شی تا سبواری دا تاریخ بیا چی مدینے تا پیغمبر لارو تو مدینہ کی بیا سال جوڑ شو عزیزانو دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غار ثور بیانو استاسو پا مخت و غار ثور کی دریش پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیرے کھڑے اس اغش پہ سنگ تیرے وی ناغیا خدای تپتوا یا پیغمبر تپتوا یا ابو بکر صدیق تپتوا کیا ورسر دریش کو نباد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تروان دو خان یو باندے صدیق اکبر سورو یو باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورو اس پلار کی دا مکی معظمی نا تر مدینے منورے پورے پا سرک باندے سلور سو میلا مزل دے دا اس سرک چکم جوڑ دے چاہتا چی طریق الحجرہ ہوئی دا پا اغا لار باندے جوڑ دے چھے پا کم لار باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکینا مدینے تا ہجرت کرے اغا روڑ چکم پا بدر باندے تلے ہو اغا کٹ شو اس طریق الحجرہ دا روڑے سے کافی حد پورے لنڈ کرے مدینے منورے تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چورا سے دو نازیدانو التا یو غر دے پاغی باندے غنڈائی دی اغا غنڈو تا سنیت الودا ہوئی اہل مدینہ خبر شو چھے پیغمبر زمون وطن ترا روان دے دو اطلاع نو اکڑی زکا چھے کمزے تسڑے زی ال تا دا اطلاع کول چھے زمان استقبال تا خلق روزی
دا شرن جائز نه دي. ځکه چې دی کې حصه د غرور او د نفس راځي. قدرتی طور باندې اهلی مدینه خبر شوي چې پیغمبر را روان دی او دغه ځای کې ورته څه وخت ناوړېده راوړېد. په دې اهلی مدینهو کې وړې وړې جینکۍ وې او هغې ځان سره تمبل راغستی و. نو چې څه وخت کې دې سنیة الودا غونډو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم راواړېدو نو دې جینکو هغه تمبلوال شروع کړ. امام بخاری رحمت الله علیه د جینکو هغه اشعار خپل کتاب بخاری شریف کې نقل کړی چې دې جینکو دې تمبل سره دا اشعار وې چې طلع البدر علینا من سنیة الوداع طلع البدر علينا من سنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا الله داعي. او اهل مدينه نن پمون د سوار لسم اس پوغما يرو خطا او دی وخت کې مونږ ته سپکار دی دې وخت کې مونږ ته د الله شکر ویسته پکار دي چې الله دومره لویه مهرباني په اهل مدینه وکړه چې پیغمبر یې ورته راواز کړ. دا د هغه وړو جینکو الفاظ. اوښان را روان دي